अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, जय मो वाजिदुल्ला और तासु कोरे जमा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद लरमा चिजवन ब मुख तेरीगी और ख फ इज्जत सरबा तेरीगी। सरंगे तासुता द वपा सबूत दरकम, सरंगे दाखपला कलाई दरता द विनो खटकम और द विनो ना लिखले दरकम चिजहुम द पाकिस्तान यो मुअज्जज और द पाकिस्तान सा मोहब्बत कौन की शहरी अमा। सरंगे दरतदा उम चिजहुम यो पाकिस्तानी एम और द पाकिस्तान सा मोहब्बत कबुलू वाले एम। दारंगे नंदर सरा चिकमा तकरीश यरकुमा दा ढेर ज्यात अहम दे बिलखसूस द पाकिस्तान द पारा, जका ची द पाकिस्तान हालात हग जायत रसेदल ली ची पकमी की नन यो मुअज्जज मेंबर ता द नेशनल असेंबली चिकमा यो मुअज्जज मेंबर दे आगत प नेशनल असेंबली प फ्लोर बानी द दे खबरी जरूरत रागले दे ची आगा हम प नेशनल असेंबली की दा हुआ चीज हम यो पाकिस्तान मोहब्बत वतन पाकिस्तानी शहरी अमा او هغه ته د وپا ورکولو هغه ته د تصدیق ورکولو ضرورت پېښ شوې ده. نن در سره په هغه باندې خبره کوم چې د نېشنل اسمبلی یو ممبر ساره بانو صاحب ده چې هغه په خپل تقریر کې سویلی او د هغه د تقریر دا پوره چې څونه خلاصه ده دا در سره نن دم هغه وای کوئی تو احساس کړل و چې څوک نه څوک خو چې احساس وکي वपा की खोगरो वपा करे ये तय हुआ था वह चिद वपा खोगरो चिसुम्र दी चिदी ब वपा कई दा जमंगा खबर तय शुआ वतन की खातर जिने जियेंगे मरेंगे ये तय हुआ था चिद वतन द खातिर ब मरू और जुन ब तेरो व चिदा खबर जम पमांस की सश हुआ तय शुआ। वक्त हिजरत जो को जो कदम उठेंगे सोए मंजिल व चिदा व हिजरत पवाह चिकम कदमुना दू चतकड़ी नय मंजिल तरपता नुवायदा हम जमुंगा पखपलु मंस के दा फैसला शुआ चिप लारे पमंस की बा इस सोकम दम नाले आखिरी हद तबरासी व तमाम देरीना नस्बतों से गुरेज करके नए वतन को वतन कहेंगे व चिसुम्र पुखानी जमुंगा नस्बतों ने दा टोटल बशात वाचो और नवे मल्क तबा नवे मल्क वायु तय हुआ था वजदा जम पमंस की सच हुआ यो खबर शुआ او وای چې د ماجرو دا کم چورن چې کمرې دا چې نن سبا دا ماجرو دا کار چې کمرې دا کم خلک چې خرسي وایدا هم نوا زمونږ په منځ کې خبره شو چې مونږ به د ماجرو کار چې کمرې دا به په خپل ملکی خرسو و کیسی به الجن میں رهبرون کی رضا سے پہلے عوام سے اسم عام لیں گے یہ طے ہوا تھا دا د دیو یو تقریر و مخ کې د دیو دا دیو اشعار ویلو دا اشعار من در سره شیر کو وستر تم مخ کې زم چې هغه اهم تقریر چې په کمی کې دا غوې د سترګو نه وخ کې هم په سترګو کې نظر راتلې د سترګو کې یو غم او غصه ما او یو یره هم او په مخ باندې هم یو غصه یو یره او یو امید هم نظر باندې راتو هغه درته هم مخ کې دا غي وینا دا وای چې کله مونږ د هجرت کاوه او د इंडिया ना पाकिस्तान तर रवान छु छ यो नवी मुल्क दफा रजु नो आगे वाचे हागा दुख औ दहागा गम एहसास हो शायद छ चाता बन नन नवी वाचे ज हम पागे क्यों मा वाय जमा निक छ कमदे नाना अब्बू छ कमदे मोर द तरफ प्लार में छ कमदे आगे वाचे आगा गफल दाल हम नो खड़ल जक छ जम पकूर की दाल पखे दो औ छ संग यो नारा वो छ यो नवी मुल्क तरफ त जुन मंगा आगा दाल प हक जे बांध परे खौ दो औ द यो नवी मुल्क प सफर की मंगा रावतो औ रवान छु मंगबा यो نوی ملک تزو او پتن او او غوا چې مونږ ته دا پتن او چې دا نوی ملک چې کومه ده کوم نوی ملک ته چې مونږ زو چې د دې کلیم چې سمره دا هم نقلی دي او په دې ملک چې سمره ذاتونه دي هم د دې آغاز با د یو نقلی وجنه کیږي یو نقلی آغاز با د دې ملک کیږي بیا وا چې دلته څوک صدیقی جوړ شو څوک طيب جوړ شو څوک سس جوړ شو نه مختلف خلق دلته جوړ شو اغه د دین مخ کې وا چې د دې ضرورت څه شو اغه وا چې ماته د دې ضرورت نن ولی را پیښ شوې ده چې زه تاسو ته دا وایم چې زه هم د پاکستان سره محبت کوم زه هم په پاکستان باندې ځان قربانولو د لپاره تیار یم زما د پاکستان سره محبت ده ما خپل ملک خپل ابایي علاقې د پاکستان د خاطر پرې خو دی نن ماته ولی دا ضرورت را پیښ شوې ده زه تاسو ته دا تصدیق در کوم چې زه هم پاکستانی یم او وای بار بار ماته د دې ضرورت ولی پیخیږي چې تاسو ته بار بار د خپل ځان د حواله سره ویم چې زه هم یو معزز پاکستانی یم زما هم د پاکستان سره محبت ده بیا چې د خپل او وای بار بار ماته دا ضرورت ولی پیخیږي چې زه د خپل ملک ادارو ته هم ویم چې زه د پاکستان سره محبت کوم هغه وای
چې کزه سو کوم د خپل کلای چې کوم د کم داز گچ پوینو پچاکو و ما د دین نه راو با سما او پدې تاسو ته لیکلی در کما چې زه هم یو محبت وطن شهري ما یو پاکستانی ما او د پاکستان سره محبت کوم موږ د ملک په سپاهی باندې یا په فوجي باندې مشکل وخت راشي وای د ټول نه اول به زه خپل وای زما کې دا ګټ شته ده چې زه به اول خپل سینه مخکې کوم او د خپل سینه باندې به ګولې خورم او رسېبا زما فوجي یا زما سپاهی ته هغه ګولې رسیږي که چرته زما د سینې نه هغه ګولې ووتله وای د هغې باوجود هم ماته بار بار دا ضرورت پیښېږي چې زه هلته دا تصدیق ورکړم چې زه هم یو پاکستانی یم دا تصدیق هم ورکړم چې زه پاکستانی یم په پاکستان کې به اوسېږم او د پاکستان نه بل یو ملک ته ځمه هم نه بیا بیا ما بیا چې کوم ځای کې د دې په سترګو کې اوښ کې هم راځي غم هم ده غصه هم ده او یو سلګۍ هم دی په دې ټیم کې وای دا کم ټیم کې چې دی د الفاظ وای چې ما ولی خلک یاری مجھے لوگ کیوں ڈراتے ہیں وای چې ما دا خلک ولی یاری وای زه ډېر په مشکله باندې وای زما دا خپل اوښ کې چې کوم دی دا اوښ کې وای دا مې رکاو کړلی چې دا اوښ کې زما لاندې رانشي دا مې رکاو کړلی او دلته تقریر کوم وای د 15 ورځو نه زه ګورم چې ما ډېر خلک یاری 15 ورځې د 9 مینه بعد چې دا څونه وخت دی په دې کې وای ما ډېر زیات خلک یاری په دې ملک کې نه اوسېږم چې تاسو ما ډروئ یا آیا زما د دې ملک سره محبت نشته چې تاسو ما ډروئ وای چې زه یو ټویټ وکړم نو دا غ ټویټ باندې هم مانه خلک دا ته پوښتنه کوي چې دا ټویټ تا ولې کړی دی تا ته د دې ټویټ څه ضرورت و ستاسو د خپل ژوند د خپلو بچو د ژوند خیال نشته چې ته ټویټ کې وای چې دا ولې زما سره دا هر څه کیږي وای بیا چې کله زه یو تقریر وکړم یو رښتیا خبره وکړم یو سچ خبره وکړم نو خلک وایي چې ستا تعلق د پی ټی آی سره دی نو زما خو خپله یو پارټي ده د خپلې پارټۍ سره تعلق ساتم نو د کم ځای نه زه د پی ټی آی شوم وای تاسو خو به زما په پارټۍ باندې دا الزام هم لګاوه چې تاسو د اسټبلشمنټ په ګوت کې یعنی تاسو د اسټبلشمنټ په غی کې پیدا شوي او تاسو یو فیډریشن یو تاسو دا هغه ځای نه جنم اخیستی دی تاسو دا هغه ځای نه را پیدا شوي نو بیا ولې دا خلک ما یاری او ولې تاسو ما ته دا وایي چې تاسو د پی ټی آی یی چې زه کله یو حق او سچ خبره وکړم خو حقیقت هم دا دی چې ملک داسې حالات ته رسېدلی دی چې کم یو کس د سچ او د حق خبره کوي نو هغه ته خلک دا وایي چې ته خو د پی ټی آی کس یې او د پی ټی آی په طرف باندې خبره کوي چې ما ته دا پته نشتی چې ولی ما خلک یری او د دې زما د یرولو څه وجه کېدای شي زه د یو خپلې ملګري سره ملاوېدو لتلی وم او هغه په دنیا کې د ټولو نه اهم او ښه شی چې کوم دی دا دوستانه ده ملګرتیا ده چې یو ستا ملګری وي ستا د هغې سره چې ستاسو نه مسایل وي تا هغې سره لاړ شي او هغې سره خپل مسایل او هغه هر څه د هغې سره شیر کې نو هغې سره ستا هغه غم څه شي کم شي هغه وایي زه د خپلې ملګري خوا ته لاړم نو هلته زه خپل چې څومره نږدې خلک وو هغو زه دومره زیات ویرولم چې زما ژوند هم ډېر زیات مشکل شو او ما ویل چې خو نه جانې چې خدایا دا په ما باندې څه حالات دي او بیا وایي چې زه هلته نه رالم نو زه دومره خلکو یرولی وم چې زه په دې سوچ او په دې کشمکش کې وم چې د شپې به څوک راځي زما کور به په یو لته باندې وهي دن نه به راځي او زما سره به څه حالات کوي نو وایي ټوله شپه ما خوب ونه کړ او ټوله شپه زما په ذهن کې دغه حالات چلېده چې څه ټایم به په دې دروازه باندې څوک لته وایي او دا دروازه به راکولاوي او دن نه به زما کور ته راننوځي زما سره به څه کوي او زما د بچو سره به څه کوي د هغې نه مخکې هغه وایي چې زه چې په کور کې څومره ژوند تېروم نو زما کوشش دا وي چې زما بچی زما د سترګو مخې ته وي چې زه که څه حالات هم راځي څه بد حالات هم راځي نو چې زما بچی زما مخې ته وي نو چې زه هغه خپل بچی وینم چې په هغو څه تېرېږي او په ما باندې څه تېرېږي هغه وایي زه دلته ناست یم نو زه څه وکړم دا خپل کلایي چې کوم دا تاسو ته په چاړه باندې ووامه وینې راوباسم تاسو ته تصدیق څنګه درکړم بیا هغه بار بار دا خبره کوي چې تاسو زه تصدیق څنګه درکړم چې زه یو معزز پاکستانی یم د پاکستان سره مې محبت دی او بیا دا خبره اهم خبردار چې په نېشنل اسمبلی په فلور باندې دا خاتون دا خزه چې کومه دا خبره کوي د نېشنل اسمبلی یو ممبر ته بار بار د دې خبرې تصدیق یا بار بار هغه ته دا ضرورت جوړیږي چې ته دا تصدیق ورکړه چې ته یو پاکستانی شهري یې د پاکستان سره محبت دی هغه وایي مې خپل کسی به فوجي پاکستانی وایي چې در پاکستان پار یو بچی باندې یا په هر یو فوجي باندې خپل ځان نثار کولو ته خپل ځان قربانه کولو ته هر وخت تیار یم وایي تاسو خو لا دا پرېږدئ چې دا فوجي خو لا وړ ډېره لري خبره چې په هغې باندې خو به زه ځان هر حالات کې چې ځان به قربانوم خو زه د پاکستان په هغه کس باندې هم خپل ځان قربانولو ته تیار یم چې کومه بابا سپینګیری دی پلار دی هغه
په اویا کالو په عمر کې د شپېتو کالو په عمر کې د پنځوسو کالو په عمر کې په خپله اوګو باندې د وړو یو تروړه اخیستې وي او مزدوري کوي په هغې باندې شل روپۍ ګټي دېرش روپۍ ګټي پنځوس ګټي شپېته ګټي وایي په هغې باندې هم خپل ځان قربانولو ته تیار یم تر دې پورې زه د ملک تصدیق کولی شم چې زه یو پاکستاني یم د دې نه مخکې زه نور څه وکم خو وایي د هغې باوجود هم دلته ما څوک نه پرېږدي چې زه خبره وکم او زما کوم خبرو کولو هغه صلاحیت چې کومه د هغې د بندولو کوشش کیږي چې ته دلته دا خبرې ولیکې او که ته دا خبرې کې نو د دې ریزلټ به څه وي تا سره به څه څه کېدای شي بیا هغه وایي چې زه کله زما خواهش دا وو چې کله زه یو نیشنل اسمبلی یو ممبر جوړ شوم نو زما خواهش دا وو چې ما ته خو یو پلیټفارم ملاو شو چې دا پلیټفارم ما ته کومه ملاو شو نو زما په علاقه کې چې کومه غټه او اهمه مسله ده یا کومه ایشو ده چې هغه به زه دلته ډسکس کړم نو د هغې مسلې به څه حل راوځي خو وایي چې په هغه ټیم کې ما ته خلک ویل چې ته چوپ شه په خولې باندې لاس کېده که تا په دې باندې خبره وکړه نو حالات به ښه نه وي نو هغې حوالې سره یم او د دې حوالې سره زه تاسو د خیبر پښتونخوا کې هم دا یو غټه مسله ده چې د دې وجوهات څه دي دا به راتلونکي وخت تاسو ته وایي او تیر شوي وخت کې چې څه حالات شو دي د هغې چې کومه مسایل دي په خیبر پښتونخوا کې هغه هم هلته دي نو په هغې در سره هم په هغې در سره هم مخکې لږه خبره کوم دی وایي چې زما تعلق به یو بارډر سره دی او زه یو بارډر کې بارډر ته نږدې پاتې کېږم یعنی انډیا ته نږدې پاتې کېږم وایي په هغه بارډر سره چې اهم کومه غټه مهمه مسله ده هغه وایي مسله دا ده چې هلته یو د کاد چې دا سونه یوریا یا داسې دا کاد چې کوم مونږ خپلو پټو ته ورکوو وایي د هغې یو فیکټري ده دا فیکټري نوم هغې اخیستی دی خو هغه نوم مونږ دلته ځکه نه اخلو چې دا یو غیر قانوني خبر ده چې تاسو د یو چا نوم بدنامیږي هلته که د هغه فیکټري نوم واخلو وایي دغه پیکټرین چې څونه اوبه راوځي هغه اوبه چې کومه دي هغه زهریلا دي او هغه چې کومه دي جذب کېږي لاندې په ځمکه کې نو هغه جذب کېدو نه بعد چې کومه دي بیا کورونو والا چې کومه دي هغه اوبه بار ته راوباسي هغه اوبه بیا په روټۍ کې استعمالیږي په کانه کې استعمالیږي په نګولو کې استعمالیږي وایي د هغې نه چې کومه دی ډېرې بیماری جوړېږي دا هغه بیمارو په حواله سره هغه وایي چې هغه زهریلا اوبه راځي وایي دلته یو فلټر پلان پکارو یا یو داسې طریقه کار پکارو چې دا کومه زهریلا اوبه وي چې هغه جذب کولې او هغه یو ځای ته سټور کړي چې په پوره علاقه کې نه خورې دی وایي د هغې په حواله سره ما خبره کوله خو ما ته به دلته زه خلکو وایره ولما که تا دلته خبره وکړم د دې حالات یعنې ریزلټ به ډېر زیات بد وي بیا هغه وایي چې زما د کور شپږ کسان چې کومه دي هغه په کینسر باندې اوپات شو دي او یو چې کومه دی هغه په پېښور کې اوس په دې موجوده وخت کې د ژوند او د مرګ سره لوبې کوي او په پېښور کې موجود دی دا خبره که تاسو خیبر پښتونخوا ته وګورئ نو که خیبر پښتونخوا کې مونږ یو اسپتال ته نن مثال په طور باندې هلته دوه ورځې درې ورځې چې کومه دی هلته د کینسر بیماران چې کومه دي اپریټ کېږي نو چې نن مثال په طور باندې د ګل په ورځ باندې مونږ پېښور ته لاړ شو یو هسپتال ته او هلته کومه مریضان وي مثال په طور هلته سو سل مریضان راغلي وي د کینسر نو چې بری هفتې ته یعنې یوه هفته اووه ورځې پس یا اته ورځې پس ته لاړ شي د ګل په ورځ باندې اول ته وګوري نو د هغې تعداد د دوه سوه نه هم زیات شوی هغه شاته سل خو ځان لوي خو نور نه وي دوه سوه په کې نور مریضان چې کومي په هغې کې اټ شوي او په خیبر پښتونخوا کې کینسر چې دی دا غالباً چې ډېر زیات په تیزۍ سره روان دی ځکه چې دا ایکسپیرینس زما خپله شوی ده چې ما لیدلی چې په یو کال کې دن نه څونه د کینسر مریضان په خیبر پښتونخوا کې زیات شوی دي د دې هم یو بیسک وجه ده یو بیسک ریزن دی چې د څه وجه نه دا کینسر چې کومه دی دا په تیزۍ سره روان دی خو بدقسمتۍ نه چې د دې کوم ریزن دو کوم وخت کې دا کوم شزونو د وجې نه دا کینسر دا حالات اوس موجوده ټیم کې جوړ شو دي او دا کوم شزون د وجې نه په هغې باندې هم نسو خبره کوي او نه پې خبره کولی شي که خبره پې کوي د هغې ریزلټ هر چا ته پته ده چې د هغې ریزلټ به څه وي خو د افسوس خبره دا ده چې په هغه وخت کې د محبت وطن نه وطن څه د محبت او د وفا خبرې خو ډېرو خلکو ته کولې خو د بدقسمتۍ نه چې کله د هغې کومه ضرورت وو هغه پوره شو نو دقه شان ته د خیبر پښتونخوا خلک په مختلفو ضلعو کې پرېښودو اوس دا ډېره زیاته ګرانه ده چې د خیبر پښتونخوا د مختلف ضلعو نه ته پېښور ته راځي او بیا هلته علاج کې بیا په علاج باندې څونه خرچه راځي هلته په رهایش باندې څونه خرچه راځي په خوراک باندې څونه خرچه راځي بیا د مریض د دوایانو دپاره بیا د دې علاج دونه ګران دی چې دا هر اکیس ورځې یا چاته هفته پس ورکوي چاته څوارلس ورځې پس مریض راوستلی چې کومه کنډیشن د مریض چې څومره کنډیشن خراب وي دومره هغه زر هغې ته ټایم ورکوي بیا د هغې دوایانې چې کومه دي ډېرې ګرانې دي بیا سرکاري نه ملاویږي نو ډېر زیات مسایل وي یو غریب سړی خو دا سوچ هم نشي کولی چې د هغه بیمار به کینسر بیمار وي بیا به هغې د هغې علاج کوي او هغې ریکوري به څه نه څه وشي
دا هم یو په خیبر پختونخوا کې هم دا یو غټه مسله ده چې هلته دا شو ده خو په دې باندې خبرې هیڅوک نشي کولی. نو دوی هم دا خبره کوي چې زمونږ په علاقه کې دغه کات دغه پیټری اوس سوال دلته دا پیدا کیږي چې دا د کات دا پیټری چې کومه ده دا آیا د چا په لاس کې ده؟ دا پیټری څوک چلوي؟ دا څومره دومره زیات طاقتور ده چې د هغې په حوالے سره په نیشنل اسمبلی کې هم خبره نشي کېدی چې دا د کات دا پیټری چې کومه ده دا دلته ختم کړی شي یا د دې لپاره داسې متبادل سه طریقه کار پیدا شي چې د دې دا کومه زهریله اوبه چې کومه ده چې دا یو ځای ته داسې ډرینیج شي چې نور علاقې ته د هغې نه سم مسله نه وي. بیا د هغې نه مخکې هغې وایي چې زه به څنګه خبرې وکړم که دلته خبره کوو؟ نو دلته خلک مونږ چوپ کوي. ما ویلې چې دلته یو هسپتال په کار دی چې کم سی کم دا کومه بیماری چې کومه ده چې دا ډېر په اسانه سره ډایګنوز کېږي چې د دې معلومات کېږي او کم کسان چې د دې کینسر د وجې نه مري یا کم کسان چې د هپټایټس یعنی د زیړي د وجې نه که تور زیړی وي که سپین زیړی وي که هر څنګه د زیړي چې څونه قسمونه دي چې زیړ زیړی ورته وایي که څه ورته وایي چې دا هغې نه دا کسان چې کومه دي چې د هغې نه د دوی دا بیماری کینسر ته نه ځي او د دوی وینه چې اینه چې کومه ده کوم ته چې جګر وایي چې د هغې چې کومه فرسټ ټایم چې کله هغه ډایګنوز شي نو د هغې چې مکمل علاج وشي چې هسپتال وي نو دا به بیا کینسر طرف ته نه ځي او زیات تر کسان چې کومه دي دا به بچ کېږي. کوشش به دا وي چې دا بچ شي. وایي د بده مرغه چې کومه ده اوس هلته داسې مناسب انتظامات نشتي نو د هغې د وجې نه دا بیماری کینسر ته کنورټ کېږي او د کینسر نه بیا خلک د دې پانی دنیا نه لاړ شي. وایي تاسو ماته وایي چې زه هم یو پاکستانی شهري یم، زما هم دا حق ده چې زه خبره وکم. وایي نه زه په چا باندې خبرې کې چا دا کومه چوتومه نه د چا غیبت کومه نه چا باندې ګوته چوتومه خو د هغې باوجود تاسو ما منع کوئ. نو تاسو ما ولې منع کوئ؟ او زه تاسو ته بیا هم دا خبره کوم چې زه یو معزز شهري یم، یو پاکستانی شهري یم، د پاکستان سره محبت کوم. غواج زکل دا خبره کوم دا په ذهن کې ډایرکټلی هغه خپل علاقې هغه سچویشن راځي. وایي په دې ټیم کې زما د بلډ پریشر دونه زیاتیږي چې زه دلته چغې شروع نه کوم او دلته پر خپلو ویښتو کې لاسونه وانه چام او دونه چغې وامه چې دا پوره نیشنل اسمبلی چې کومه دا پلور چې کومه چې په دې کې دا خلک وتښتي دا زګې زه تاسو ته پرېنږدم. نو وایي زه بیا هم کوشش کوم چې دا خپل بلډ پریشر چې کومه دی دا زه کنټرول کړم. وایي زما ملک دی زه د خپل ملک سره محبت کوم. وایي چې د ملک دا غټ غټ خلک خو پرېږده. وایي چې هغه مزدوران چې کومه مزدوري کوي په هغې باندې هم زه ځان قربانولو ته تیار یم او د هغه بچو لپاره هم ځان تیارولو ته تیار یم، یعنی خپل ځان قربانولو ته تیار یم کومه ماشومان بچي چې مزدوري کوي. بیا د هغې په والدین باندې چې کومه بوډاګانې د اویا کالو د اتیا کالو د سلو کالو په عمر کې هم داسې مونږ پاکستانی دللی چې غالباً د هغې عمر راؤنډ اباؤټ چې کومه دی سو تقریب وي هغه ځانان هم مزدوري کوي په پاکستان کې. وجه په هغې باندې هم زه ځان قربانولو دپاره تیار یم. وایي ماته وایي چې زه څه وکړم؟ اخر زه وکړم نو څه وکړم؟ د پنځهویشتو ورځو نه تاسو ما یېروئ او داسې مې یېروئ چې زه هېڅ هم نشم کولی چې زه خپل ټلیفون راخلم او په خپل فون باندې چا سره خبرې کوم. نو ماته وایي چې موبایل کېده په موبایل باندې خبرې مه کوه. که زه چاته ټویټ کوم نو ماته وایي چې په ټویټر هم مه کوه. نو وایي زه هم یو محبت